السلام علیکم د حافظ نعیم الرحمن صاحب د خپل ګټلي سیټ نه استفا ولی ورکړه چې هغه پی ټی آی کینډیډیټ ته هغه په حواله کو چې د هغه دا وینا وه چې دا اصل کې هغه ګټلی دی. سراج الحق صاحب ولی مستفی کیږي؟ تا هل صرف جماعت اسلامی ناره اورېدلې ده؟ د دې مطلب څه دی؟ په دې ټولو خبرو به اوس ته پوه شي، خو ته زما خبرې ته کېدوه غوږ. ستا په ملک کې دي دوه قسمه سیاستدانان، یو هغه سیاستدان کوم چې اسټیبلشمنټ سپورټ کوي، بل هغه سیاستدان چې د اسټیبلشمنټ خلاف ولاړ دی. اسٹیبلشمنٹ څه شی دی؟ په دغې باندې ته ړومبی ځان پوهه که تا ته به خبره بالکل کلیئر شي. اسٹیبلشمنٹ نه دی، په دې باندې زما یو کمپلیټ لیکچر ریکارډ دی، هغه ته کتی شي نو په هغه باندې پوه شي. واٹ از اسٹیبلشمنٹ بای طارق پټان یوټیوب کې ورکا، ده ته به را واوړي. دا خلکو ته یو خاص قسمه ادارې ښکاري چې دا صرف یو خاص ادارې دي. هغه ادارې په دې کې راتلی شي، البته دا ته ویلی شي، خو اسٹیبلشمنٹ په مختلفو ملکونو کې په مختلفو شکلونو کې موجود دي. او اسٹیبلشمنٹ یو خاص قسمه سوچ وړي، او هغه خاص قسمه سوچ نه دی، هغه د ځینې کسانو سره په لاس کې او هغه ځینې کسان بیا په هغه ټولو خلکو مني، په کم علاقه کې چې څومره خلک اوسیږي. نو لحاظه په هغه سټیټ کې دننه یو وړوکی سټیټ جوړ شي، او هغه ټول سټیټ هغه وړوکی سټیټ مطلب یو محض یو څو چند کسان هغه کنټرول کوي، او هغه محض یو څو چند کسان که هغه اداري که عام خلک کې که سیول سوسایټي که هر څه چې کنټرول ورسره په لاس کې، هغې ته اسټیبلشمنټ وایي. بلکې زه دې په یو بل مثال باندې پوهوم، او هغه مثال تا ته په قرآن کې میلاویدی شي، مطلب په قرآن کې ده ته میلاویږي. او هغه څه شی دی؟ تا په قرآن کې د فرعون نوم اورېدلی؟ او تا په قرآن کې د حامان نوم اورېدلی؟ او تا په قرآن کې د قارون نوم اورېدلی دی؟ او دا درې واڼه ملګري وو، او دې درې واڼو محض درېو کسانو چې ورسره د دوی سره یو څو کسانو د مصر په لکونو آبادي ایز غلام ساتلې وه، او هغوی په دې باندې کنوینس کړي وو چې ستاسو ژوند دی دسې صحیح، تاسو یې غلامان. هغوی په دې کنوینس وو، هغوی په دې رضا وو چې او به زمونږ دا ژوند دی، کنټرول ټول د دوی سره په لاس کې. او دا ته الله تعالی د هغه وخت په یو ظالم اسټیبلشمنټ باندې پویا کوي. ښه، دا ظالم اسټیبلشمنټ چې ما ووي که نه، نو ګوره اسټیبلشمنټ باندې چې زه تا کمپلیټ پوه کوم، نو اسټیبلشمنټ داسې نه دی چې اسټیبلشمنټ مکمل په یو ځای کې زیرو وي او دا د سره نه خصیص دی. نه، اسټیبلشمنټ څونه ښه دی یا څونه نه ښه دی، یا د کومو عوامو دپاره بهتر ثابتېدی شي د هغې ملک اسټیبلشمنټ څنګه دی، دا چې کله ته د هغه ځای د عوامو سوچ او د هغه ځای ادارې وګورې، نو پوره د ډایرکټر په شانتې د ډاکټر په شانتې به ډایګنوز زو کې تا ته به پته ولګي چې څنګه دی. خو چې کم اسټیبلشمنټ ظالم اسټیبلشمنټ دی، مطلب د یو څو کسانو د مفادو د پاره ټول قوم یو اور ته وري، دغه اسټیبلشمنټ ظالم اسټیبلشمنټ دی. او هغه ظالم اسټیبلشمنټ یو مثال تا ته دا میلاویدی شي. نو په دې کیسه یې ګوره، یو د طاقت سنټر، یو داسې پوزیشن چې په هغې باندې یو پاورفل کس ناست دی او هغه بالکل د طاقت مرکز دی، د ده په اړه باندې عرصه کیږي، هغه تا ته په دې کې میلاویږي فرعون. اوس دا په یوازې باندې په ټولو خلکو خپله خبره نشي منلی، نو د ده لپاره پالیسی میکرز پکاري. د فرعون سره و د ده په کورټ کې یو د ده جج حامان، دا د ده پالیسی میکر هم و، دا د ده د عدالت جج هم و. نو دا څه کوي؟ ګوره، دا خلکو ته هغه قانون رسوي کوم قانون چې دی په خلکو باندې اپلای کول غواړي. نو دا ته ویلی شي په نن سبانۍ زمانه کې چې دا کرپټ پالیټیشین کېدای شي، دا کرپټ بیوروکریټس کېدای شي، چې هغه داسې قسمه پالیسی جوړی چې هغه د یو څو کسانو په مفاد کې او په هغې کې ټول قوم ور واچوي، او بیا په دې باندې قوم هم کنوینس کړي چې او دا خبره ټیک ده. اوس د قوم کنوینس کولو لپاره د میډیا ضرورت دی، او د هغې لپاره ښه کافي پیسې لګي چې خلکو ته دا خبره ورسي او خلک کنوینس شي. څه په پیسو کنوینس کړه، څه ته خبره بار بار ورسوه کنوینس یې کړه. نو دغلته کې بیا خبره راځي د کارپوریټس یا د بزنسمینانو، د چا سره چې ډېره پیسې وي، او هغه تا ته دلته کې میلاویږي د قانون په شکل کې. نو دغه های کوالټي های لیول والا بزنسمینان، دغه پالیسی میکرز یا پالیټیشنز یا د ریلیجیس کسان ویلی شي، او یو پاورفل سنټر چې هغه دا ټول کنټرول کوي، د دې نه جوړیږي اسټیبلشمنټ چې هغه یو خاص سوچ، یو خاص نظریه، یو خاص ایډیالوجي چې د یو څو کسانو د مفادو دپاره یې په ټولو خلکو باندې اپلای کړي. نو اوس هغه خلک که هوښیار شو خو د دې خلاف راپاسي، او که هوښیار نه شو هغې ته داسې ښکاري چې یاره دا خبرې دا کار چې څنګه روان دی هغه ټیک روان دی. صحیح ده. نو داسې قسمه اسټیبلشمنټ په مختلفو ځایونو کې مختلف کېدای شي، په دې باندې زما کمپلیټ لیکچر ریکارډډ دی، هغه ته کتلی شي. اوس په دې کې دوه قسمه پالیټیشن ستا په ملک کې کېدای شي، یو هغه چې ستا د ملک اسټیبلشمنټ سپورټ کوي، یو هغه چې هغه د دغه اسټیبلشمنټ خلاف شي، او هغه ته دا ښکاري شي چې دا اسټیبلشمنټ پیور په جمهوري بنیادونو باندې نه دی. ګوره، جمهوریت هم مکمل په یو ځای کې هم نشته، خو د جمهوریت های لیول او لو لیول شته دی. اوس څومره لو لیول باندې جمهوریت یو اسټیبلشمنټ راوسته یي که نه، نو هغومره هلته کې د عام عوامو د عامو خلکو حق والی کېږي.
نو دغل تک دغه پالیټیشنز بیا دغه اسټابلیشمنت خلاف ودرېږي. اوس جماعت اسلامي، جماعت اسلامي دا یو دس جماعت ته چې دا د دس اسټابلیشمنت خلاف ولاله کم اسټابلیشمنت چې جمهوریت صرف په نوم باندې شوکې او جمهوریت بیا اینو او دا صرف د جماعت اسلامي نوم زو ولې علامه زکه چې کله ته نورې پارټیا نه وګوري کنه او لګي انالایز کې نو تا ته بخکاری شي چې یا خو په هغې کې موروثیت د انسیسټری پکې پرته ده، انسیسټری پکې پرته ده، پخپله لږ وګوره پلار سره د پارټي چیرمینشپ او بیا زوی دی او بیا پسې نوسی دی او زه پسې موروثیت دی پکې او که دا پکې نه وي نو بیا پکې ون مین شو ده، یو کس دی بس د هغه نه ټوله پارټي ګیر چاپېره تاویږي راتاویږي او دا دواړه خبرې په جماعت اسلامي کې د سره شته دی. نه انټرنلی په ده کې موروثیت نشته دی، په دې پارټۍ کې دننه موروثیت نشته دی او بارم دی جمهوریت سپورټ کوي او د هغې تا ته اوس د ټولو نه غټ اگزامپل د حافظ نعیم صاحب په شکل کې ملاو شو. حافظ نعیم الرحمن سره چلو کو د سیټ وګټلو په ښکاره باندې د هغې سیټ ووی چې ما سره کم فارم 45 موجود دی، فارم 45 موجود دی، د هغې مطابق دا سیټ ما نه دی ګټلی، دا یو پی ټی آی کینډیډیټ ګټلی دی. د هغه سیټ هغه پی ټی آی کینډیډیټ ته په حواله کو ورسره دا ووی چې موږ که د جمهوریت خیال ساتو که نه د عوامو د مینډیټ خیال به ساتو چې جمهور عوام څه غواړي هغه به کېږي، همدغې ته موږ جمهوریت وایو. دغه سیټ پرېښودو په داسې ځای کې په کم ځای کې چې سیاستدانان حملې وایي کوشش کوي که په پیسو ملاویږي کار څنګه ملاویږي چې سیټ وګټم، ګټلی سیټ سړی پرېږدي. نو د دې مطلب دا دی چې څنګه په جماعت اسلامي کې دننه موروثیت نشته جمهوریت سپورټ کوي، بارم دوی اقشان جمهوریت سپورټ کوي. نو انسیسټری موروثیت دی کې نشته او بل دا ون مین شو نه ده. نو دې اصل کې چې دا وایي حل صرف جماعت اسلامي دا د دقې جمهوریت په باره کې لګیا دي که اوریجنل جمهوریت ستا په کار وي چې په هغې کې جمهوریت موجود دی، ون مین شو نشته. نو د هغې لپاره حل ستا سره صرف جماعت اسلامي ده او ون مین شو څنګه نه ده، ون مین شو داسې نه ده چې اوس مثال کې طور پر سراج الحق صاحب شو. نو سراج الحق صاحب څه کوي؟ اوس به استعفا ورکړي که نه؟ وایي چې استعفا ورکومه. ولې ورکومه؟ ځکه چې هغه وایي زما په لیډرشپ کې ما وکتل چې ما جماعت اسلامي لا څه خاص یو رینک ورلوکو یو مرتبه ور نه کړله، په مخکې مې بونه تلله. نو لحاظه زه دا نه شم، خو اوس دا نه شم نو استعفا ورکوم. نو چې استعفا ورکوم نو دې سره څه جماعت اسلامي ختمیږي، خرابیږي؟ نه. داسې بلا شي چیرمینان راغلي، بلا شي تللي دي. اوس به بل چیرمین راشي، نه به هغه د ده رشته داري، نه به هغه د ده د رور د زوی تره زوی، دا به نه وي. د بل ځای نه به په میرټ باندې راوچت شي او هغه شانتې به جماعت چونکې نظریه وړي نو په نظریه باندې به روان وي، چیرمینشپ به د بل کس لاس له لاړ شي. نو ون مین شو هم نه ده. نو په دې ټایم کې که د اسټابلیشمنټ د سوچ خلاف او د جمهوریت دپاره یو جماعت ولاړ دی که نه، نو هغه په ریئل کې جماعت اسلامي ده او دغه ناره په دې بنیاد باندې جوړه شوه، حل صرف جماعت اسلامي. باقی تاسو ته په دې کې څه ښکاري چې حل صرف جماعت اسلامي ولې ویلی کېږي؟ د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.